چیدار ته وای چستا سه چټیانې دی لخيره او کومه زیب می کنه اجي د کور خپل خوندي او د سکول خپل خوندي خدارا ته وای چې دی چټیانو ته سه وای پر دین چټیانې دنیا به پدې کې دا یخنی ډېرې پدې کې دا زمونږ د عیسایانو روریانو خوریان د دین پکې اختر یا او په کوم تاریخي پنځشتم دسمبر په پنځشتم دسمبر څه چل شوی و دا برته هورو وای او کې د اعظم پیدا شو او دا خپل ملک چې دی دا پاکستان چې دا دومره قرباني ورکړې وي قائد اعظم صاحب بے ٹوپکا بے تماچے دا دمرا منڈے تڑے والے وے او کم کم اجلاسوں نے کڑو کم کم میٹنگوں نے کڑو او اغی دا ملک آزاد کو دا چا دا پارا زمون دا پارا دا خپل وطن دا پارا مسلمانانو لے یو نوی وطن ایجاد کو جوڑے کو چیر دا مسلمانانو حق زمون جوڑی گی چې موږ دې د خلکو غلامان نه یو بچیا چې موږ دې یو آزاد قوم یو وګورئ کنه نن د خپلې مرضۍ مو چوټیانې م دي د خپلې مرضۍ په کور کې کینې په خپل ملک کې چې کوم ځای کې مو خوښې نو سیلونه او چکرې ووهئ داسې ده که نه جی یعنی قائد اعظم به آرام هم نه کوم روز شپه به محنت کوم موږ دې دا وطن کلاو کو موږ دې دا وطن جوڑ کو کلاو نه کو موږ دې دا وطن جوڑ کو او بچی په دې ګورې ډېرې وینې توی شوي دي ډېر ښکلې ښکلې ځوانان پرې قربان شوي دي میندې پرې قربان شوي دي پلاران پرې قربان شوي دي او خوب چا لیدلې و دا به راته څوک وي د دې پاکستان څنګه ښکلې صفا سوتره راغلی یې که نه تا راته ووایې چې دا خیرن بند خلک یو که نه چې دا پاک صفا سوتره یې نو هغه ښه ښکاري ښه دا به راته څوک ووایي دا به راته دې وایي چې ته سکول ته ځې که نه ځوی نو ته ماته دا ووایه ته ډومبې سکې چې سکول ته ځم اول ما خلاصو کړم بیا غاښونه پاکم بیا کپڑے بدل کړم بیا چای وڅښم بیا چې د سکول ته لاړ شم تو سره هغې ته وایي چې افا په دندان پاکوي صفا سوتره یعنې سکول ته راځئ څومره ښه خبره ده بچی دا خوشبه زمونږ د خپل ځان د خپل بدن صفایي خو د دې نه علاوه زمونږ د کور صفایي د خپل بسترې صفایي د خپلو نوکونو صفایي چې نوکونه مو لوی دي که واړه دي تاسو خو جنکۍ یې که وړاغه کوئ که نه اخیرې ټول هغې وړو ته ځي او بیا چې تاسو ورسره نوړۍ خورې ډوډۍ خورې نو هغې سره دا بیماري کې چې خېټه به هم خراب شي سبا به هم هسپتال ته بل بیا مور او پلار لیږي صحیح ده نو بیمار بشه نو بلا بلا پیسې به د باندې لګي او چې د سکول نه راشي نو په کار دي چې تاسو په صابون لاس ووینځئ خو د هغې نه داسې خړې خړې شانتې اوبه روانې چې دا به وایي چې دا په خورو کې چاولي ښه کې دوه پیرې په او بیا ګوره دا سنت طریقه هم ده حضور صلی الله علیه و آله وسلم زارې د نامې نشم هغې چې به روټۍ ته کېناستل نو هم به یې په صابون لاس وینځه او بیا چې به یې روټۍ وخوړه نو بیا به یې په صابون لاس وینځه خو چې صابون باندې به یې لاس وخوړه روټۍ ته به کېناستو نو لاسونه به یې نه وچوله پوه شوې دا سنت طریقه هم ده بچی او بل دا صفایي ده او الله تعالی فرمایي چې کوم انسان صفایي کوي هسې خلک وایي چې صفایي دي سلیمان دی هغه زما په دوستانو کې دی هغه زه ډېر خوښو دکه شال چې دا خلک پارکونو ته لاړ شي نو وایي چې بابا مې دې کله کله بوزه وګورم یاره د دنیا شاپری به پکې د چپسو پرتې دا د ګولو چنګمانو هغه به پکې پرتې او د جوسونو هغه ډبې به پکې پرتې د ایسکریمونو هغه ډبې به پکې پرتې نو ماته دا ووایې چې په ډیران کې څوک خوشحالېږي څوک پرې ښه ښکاري نو هغه نیر کې هغه نیرونو کې به هغه خلکو لامبله لکانو او پکې په ګرمۍ کې لامبل نو د نیرونو هغه اوبه هم څښا شوې بلکل خو پرېږده او دې پارکونو کې چې تاسو بچیې لاړ شئ او کینې او دا څښا پارک یي که نه دا ښکلې شین شین کبل یي او هغه داسې څښا خیرن د دې ګندونو پروت دي ستاسو بس به وغواړئ چې موږ په دې کې کینو ګوره په هغې کې غټ ډرم ډسپین غوندې لګولي په کار دی چې سوخرې وسکې او په شاپر کې واچوې که ډرم پکې هغې ته یې ورلړکې
ګاډي سوا کړو موږ یو کومه ته موږ وی بهر ما ورځو نیا بی بی نبی کریم پاک نبی کریم صلی الله علیه وسلم ولاس په کپڑے چې ولاس چې به اونې ځل په صابون بیا په کپڑے ځکه نه او ټول ځکه چې موږ په ای کپڑے باندې چې اولام بو لکه په تولې چې اولام بو نو بیا موږ په ځان صفا کوو او غي مان د جسم خیری راشي هغه صابون بیا اثر پاتې نشي بیا صابون والا لاس بیا ګند شي صبره خپل خیاره خبره په غیب په ځکه لاس نه اوچو چې غیب وي کې دي چې دا تولې ګندای دی باندې ګنده دوړه لوتی دی باندې موږ خپل بدن وچ کړی لمبلې می نو چې دا ما اووینځل بس داسې به وسنډم او روټې ته به کېدم نو صفا سوتره نوړی به زه راوالم نو هغه به زه وخورم چې کله مې لوڼه راشي ګڼې شي دا انګیندې مې راشي دا زامن مې ټول راټول شي د خیره تاسو یې نو بیا خو دا کور په ما تنګ شي دومره ماشاء الله چې ما ته د پردوم ضرورت نه دا خپل را لړېږي نو چې ډېر شي پوخ کم او پاتې شي نو هغه ټول په چم ګاونډ کې اوویشم بچي دا خو نه کوم چې هغه سنبال کېدم هغه څخاو څخا شي بوی وکړي او بیا د نالې په غاړه په کوڅه کې تویو او په دې کوڅه سره دنیا مسلمانان ځي راځي سړي پیځي جومات ته مشران پیځي ښځې پیځي نو بدې به پرې څوک ښکاري او موږ به پرې بدې ښکارو کړو نیا بی بی جی دا اوس اوسني خلک دا تلکاری کور کې زړه کې خو بل مسلمان رور لے ورنه ورکوي په ډیران یا په نالې غور دي خو غیلې نه ورکوي بچیا دا ډیره بد خبره ده ډیره بد خبره ده داسې د دې کول په کار چې په ډیران یې غور زو دی رزق پسې من کم کم زه ته منډې نه وو نو چې دا رزق من په ډیران غور سو نو کدا رزق من چا غریب لور ورکو گاونډي کرے ولي وو هغه اوخري هغه په مور شي نو ثواب په دې کې دی او کنه چې زه په ډیره نه غرزو ما نو دا خو اسراف هم دی او دا خو ګناه هم ده درځي یا بي بي جی یا بي بي ثواب مون چې کور پاک کینو زه ضرور عالم زه خپل کوسه ما هم پاک کم مګر دی بچی چې د کوسی مخه دی پاکه ای کورم پاکی نو چې څوک وکړ راشي نو سوي ګوره وی د کوسی دا مخیم داسې خپل پاکه وا کورم داسې پاکو دا خو نه چې کو جارو کو خزل راوالو د کوسی مخه تولو انسان دی ژوندی هغه دی لام بینا هغه دی اودس چاردام نه کوي هغه دی مونز نه کوي صفائی په کار ده د کپړو د پیزار د بدن بیا چې ته اودس چاردامو کې مونز لاړ شي او بیا په اودس چاردام کې ته ګرځي نو د دې نه پاک او صفای انسان ډو بچي بل شته نه خو الله تعالی دې موږ ټول مسلمانانو ته دک سي د نیکې هدایت راکي خاص کر موږ دې خویندو لا موږ دې ښځو لا چې دا کورونه را پاک کورو دا خزلې بار نه غورځو ماشومان به له بیا لتې ورکوي بل ورځ مې په کوڅه کې قتل دومره غټه ګوتې کې ښځله چا غوټه کړې وه واړه خو نه پوهېدل دا درې درې سلور سلور کال لګیا فوټبال یې ته جوړ کړو لوبې پې کولې نو ټوله ښځله په کوڅه کې تس نه شوه او اوس خو بچی داسې چل دی چې اوس خو صفایانو والم ځای په ځای ګورې ګرځي نالې پاکوي کوڅه جارو کوي او چې دغه خزله د ور په شا یک دی پس ټیمکی اچوي سه شا پر کی تړې نو هغه لی ور کوي هغه به خخ خپل غرزې پړي ران لوي وړي په خوا خو په یو کور کې ډیران او بچي ټولو خلکو به موږ په چاټکی کې غزله ټوله کړه نو ال تبم په ډیران غرزوله هغه به بیا په ټوته استعمالول سره به تی جوړ شو اوس خو ورګه بچي ستا خبرې راځم اوس خو هغه سیستم ختم دی کنه هغه نشته چې ته په کلو کې شته په خاریې کې خو دا د صفای خلک ګرځي د حکومت تر طرفه زیم جارو کوي نالیم پاکوي خزلم د لغورځي نو بیا ولې زموږ د خلکو دا کوسي داسې څخه او په منې پرتې دي دا ولې کور پاکو کوڅه نه پاکو خپل نالې نه پاکو که زه د خپل کوسي مخې ته سار وختي وځمه یا هم بابا وځي او د کوسي دا مخه را جارو کړي نو څه بده خبره خو نه ده په دغې کوڅه زه د خپل کور ته راځم کنه تاسو وی ګورو یا مې ویلا څه خلک چې غاخونه صفای نه کوي نو غاخونه سم څه په منځ کې بیا چې موږ غي سره ډوډۍ خو نو ټول په منځ ته غي نوړې ماندو لګي بیا دوم خلک آی سره خلک دې بیماری مولږي
بچی چې د غاښونو صفایي نه کوو نو غاښونه چینجن شي زنګ پرې ولګي که نه تور تور شي او ماشومان ماشومان یو هغه چینجن شي یا چې ډېر خواږه م خورې او نه صفا کوې نو په هغې قدرتي چینجي ولګي یا زنګ پرې ولګي نو بیا داسې درد پرې راشي چې ډاکټر یې راله وباسي نو دا ولې چې مونږ خوراک وکړو دلته د صفایي په حواله دی به چې د سهارې پاسې برشو کې ناشته وکړې بیا چې د ماسخوتنې سملې نو هم برش کوې نو ستاسو په غاښونو کې چې هغه وړې وړې زرې شانتې نښتې که نه نو هغه د هغې برش سره اوسي نو غاښونه صفا سوتره شي نو نه به چینجنېږي نه به خرابېږي او نه به یې بیا وباسې جی یا بي بي په بهر ملکونو کې چې هغې دومره ملک صفای نو هغې ځکه صفای چې هغې یو خلک خپله پوه هغې پوهېږي چې ګند نه غورځول په کار نو ای ګن چې دی پځې پځې ټیمونه لګېدلي پای کې وغورځئ او که څوک وغورځئ نو ځای پځې پولیسان ولاړې ای ونیسي او وتوي دا ګند ای باندې راوالي او وتوي دا خپل ځای کې وغورځئ ځکه د ملک او قوم دومره پاک دی پاک دی نو بچی دا مونږ له خیال پکار دی په مونږ کې احساس پکار دی ګوره اوس دا کیلې مخې ته پرتې دي چې تاسو دا وخورئ که نه او د دې دا پوستکي داسې لړکې یا په یو ګاډي کې روان یې په سړک یې وغورځوئ یا په لاره مې یو ورور روان یې وخوري او په سړک په غاړه یې وغورځئ نو که سبا څوک پیاده روان یې یا ښځه یا سړی او په دې غوچی انسان نه خوږېږي نو بس هډوکي ماتي نو که خبره داره ځان سره شاپر وساته د خوراک نه خو م څوک نه منې کوي نو یا د خدای مسلمانه په ګوتې کې دا اچوه چاته د ښځلې ټیم راشي نو هغې ته یې ورغورځوه یو ډرم ته یې ورغورځوه کم از کم څوک خو بازار نه کوي که نه یا بیبي دا چې په لار روان یم یا د کیلې پوستکي یاست د همغه هډوکي چې پروت دي که نه څوک پرې خوږي هغه زه راوالم سیټ ته کېدم یا نالې ایتې دا کمه او که یا روټۍ پرتې هغه راوالم چېرته یو ګوډ غوندې ځای کې وګورم یې کېدم بچیا ډېر ښه کار کوې د نیکې کار کوې ښکلې کار کوې که تاسو یې لرې کې یو طرف ته کېدې نو څومره غټ ثواب مو شو په دې معاشره کې که یو قسم شو که نه چې پوه شه ټول کور سم شو او چې دا ټول کور سم شو نو دا معاشره به څوک صفا کوي دا وطن به څوک صفا کوي دا خیر ښېګړې دا خبرې به څوک کوي دا خیر ښېګړه به څوک راولي په دې وطن کې به دا ښکلا څوک راولي دا تاسو او دا مونږ بچې نو چې تاسو سره احساس یې ماشومان یې د اوس نه سکول کې خپل سټوډنټ پوهوي په کور کې خپل وروڼه خویندې پوهوي چم گاوند کې چې چا سره ملګرتیا یې هغې پوهوي هغې به بل پوهوي داسې به دا سیستم روان وي نو زموږ دا ملک به ګل ګلزار وي ولې به داسې څښا په من پروت وي یا بې بې مونږ بیا پکار دی چې مونږ په یو لوښي کې ترکاري پوه کړو نو په هغې هم سر ږدو او مونږ بیا پکار دی چې په کم لوښي کې مونږ اوبه ږدو په هغې هم ولې چې دا ماشې بچیان په هغه ګندونه ګرځي او بیا راځي دی نه مونږ ته ډېره غټه بیماري هم جوړېدی شي او تاسو ته پته شته پخپو کې چې دا ګند دومره راوچت کی تاسو ته خو پته نه پخپو کې ګند راوچت کی د هغې پخپو پسې ګندونه نښتي راشي په یو صفا سوتره د پیالې د پاسه کی یار مونږ له پکار دی چې مونږ هغه پیالې هم الټه ساتول چې په هغې کې ګند بیا یا بیبي دا فروټ باندې یا انګور شو یا داسې بل شو هغې باندې دا مچۍ بنګېږي را بنګېږي که نه نو مونږ له پکار دي څه خلک یا په لار روان وي بس هغوی نه ویني ډارې کې خپل کور کې ګند غورځي چې خپل کور صفا کوي صفا کور په دومره خوند کوي ما دا کور څنګه صفا دی زه په دې بوډاتوب کې را جارو کوم لا مې ماتې شي خو زه به یم بوټو ته اوبه واچوم هر یو شی صفا کوم جارو یو طرف ته کېږدم لوښي لرګي صفا سوتره ساتم زه به یم تاسو واړی یې کرا شی ما کره په کټوري کې اوبه وڅکې چې دا کټوري خو ښکلې پاکې زه یو ځل دکان ته کړم نو ما ولیدل یو سړي لاندې جارو واړله کس چې کور مخ دکان مخې ته نو ماشومان بړه بچت ولاړ وو نه یې ورته نور نور ګند غورځو چې هغه به ورته وکتل نو ضربه پټ شوه نو چې ښه خبره نشي کولی او ښه کار نشي کولی نو ولې د چا لازیت ورکو ولې دې څوک خفه کوو د چا زړه دې ازارو مونږ لکه داسې دا مطلب مونږ خو چې ګند غورځو دا خو به څوک فرشته نه راځي چې مونږ په کور کې ناست یو فرشته به راشي او اوچت پکې ګند او صفا به کړي دا به مونږ خپله ذمه داري ده چې مونږ
خپل غن چې کوم اوغرزو چې هغه راوالو او زه صفا ساتو دا موږ ته څوک بل څوک نه کوي موږ به کو دا زموږ ذمہ داری ده نو بچې زموږ ذمہ داری زکه ده چې زما کور دی زمونږ کور دی زمونږ د کوسي مخه ده ستا خبره ښکلې ده چې د بهره خو به څوک نه راځي او نه به دا عقل موږ ته ښیي اوس دا یو شی بې ځایه پروت دی دا خزنه بې ځایه پرته راچا غورځولې ده خپه کېږي په کنه نه دي په کار چې څوک وګورځي او چې درته پته ده نیکه ته د یوې کور ته ورپسې لاړ شه ګیله وته وکړه ته پوښتنه وکړه چې دا خزلي خلک د یو بل د کورونو مخې ته نه غورځي خپله خو ښکلې ماښام کې داسې وړولې ورکې بډیران بې چته وغورځي نیا بیبی دا موږ چې سکول ته لاړ شو نو جنکه چپس مې بخښي او بس داسې وغورځي چې زه اتین چې دا وغورځوي نو وایي نه دا خو موږ نه دي کړي خوړلې وي خپلې او بلې جنې ته وایي چې دا دې کړي دا دې کړي دی بچیا داسې چې دی بابا داسې بازار ته به بوزي یا به ډاکټر له بوزي یا به څه ته جامو ما میزان له بازار له بوزي نو دومره ښکلې غټې غټې نالې دي د اوبو او چې وګوري نو د جوسو دا ډبي به پکې او دا د دنیا د چپسو پاپړو دا شاپري به پکې هغه غوتې به پکې او هغه نالې به د هغې اوبو د لاسه بندي نو سبا چې باران نوشي نو د دکې نالو اوبو بیا موږ کره راځي کورونو ته نو بیا موږ په تکلیف کې یو ټول که نه هغه اوبه ځکه نه بهېږي چې نالې بندی که دې ته سوچ کړي که نه دا ډېرې ښځې پکې داسې شته چې خپل کورونه پاک ساتي او چې چا کره خادې له لړې شي یا چا کره غم له لړې شي نو وای وای نو اړو دا وای نه چې زه را بچي منې کوم دا وګوره په دې کور کې به ته څونه بوتې وغورځولې څونه شاپرې څونه ګندې ودا به ته د وایي چې بچیه بهر لاړ شه چې ترتي به وګوره څه زه وګوره په هغې کې دی شاپر چې سړې دي په دې کې وغورځوه پردې کور په بله وړي میندې به ته اړو وای نه اړو دا خپل کارپټ ته چې راځي نو پیدار به وباسي او چې پردي کور ته ورشي نو کارپټ ته به سره د پیدار بلکل سره د پیدار دا ښځې ښځې نه دي مونږه دا موږ دا ښځې ښځې نه دي دا دي کړو نه کوي نه بچو ته نه نمه کوي او نه په خپله کړو کوي نو یک ښځو چې تاسو خپل بچي نه منې کوې د دې کار نه نو تا ما ته ووایه او بیا سبا بچي بدناموي ګناهګاره وې چې وی زوی خو مې ډېر ناکاره دی او ډېر په من نو ته ورته د صفایي طریقه وښایه نیا بیبي زه یوه ورځ نیا کور ته تللم نو موږ هلته تللو نو سم ډېر باران شو زموږ نیا کور خو کلي کې دی نو اخوا دې خوا ته نالیان یې بندې شوې د ټولو نالیانو ګنده اوبه زما د نیا کور کې راغلې او بیا دومره څښا بوی وو هلته درې ورځو دپاره هلته وي موږ ته خوب هم نشو کولو نه به څوک د ګیټ نه بهر تللی شو بس ټول ورځ به موږ په کور کې ناست زه به هم سبزي راوړی شو نهسه تاسو یې موږ یو نو بچې چې موږ دا خپلې ما خو درته ووایي چې دا خپلې نالې نه صفا کوو په دې کې ګندونه غورځو خزلې غورځو نو زمونږ هغه نالې هم پرې بنده شي او که بیا ناڅاپه داسې باران شي یا د شپې باران په شړک ورېږي او هغه ټولې اوبه کور ته راشي موږ پراتې یو نو بیا راله د غمه خوب هم نه راځي چې کوټې ته اوبه رانې شي داسې ده که نه نیا بیبی زموږ ځای کې یوه ښځه ده نو هغه چې خپل کور جاړو کړي یا خو جاړو کړي نه چې په یو ورځ جاړو کړي سم ډېر ګندي او چا بل چا کور مخې ته اولي یا اخوا به راټول کړي که نه نیا بیبی بس داسې اولي نیا بیبی یو بیر راتلم نو هغه زموږ مالې سر کې هغه جومات هغه محراب غوندې لږ رابار شوي که نه نو چې هغې سره ټول هغه ګند غورځولې وه محراب لږ دا شوي څومره بده خبره ده څومره بده خبره ده جومات خو د الله کور دی هلته خو خلک عبادت له د الله ځي او چېرته به م جومات څخه لیدلي څنګه ښکلې پاک پروت وي چېرته به م د جومات مخې ته ښځله لیدلي نه هغه خلک هغه چړي جاروم کړي یا ښځله یوسي په نه یې چېرته په ډېرانو غورځي او دا داسې خلک دي چې نه شم درته ویلي اوس د جوماتونو مخې ته هم خلک ښځلې غورځي یا د خدای مسلمانانو د خدای د قهر نه ویرېږي دا تاسو څه کوې دا داسې ښځلې او دا داسې ګندونه هم ساتلي چې د جومات نه ګورې کور نه ګورې د کوسۍ مخه نه ګورې پردي کور نه ګورې خپل شیشه ساتې نو کم از کم دا کور هم شیشه ساتې او د بل کره هم لږ خیال کوې نیا نن سبا خلک دا نه ګوري چې دا جومات دی که دا محله ده که دا کم ده دي بس چې کم ځای ورته ملا شو بس اوري ګندونه هلته او که څه هم ووایي بچی دا کم عقل خلک نه دی چې دا کم عقل دا ښه هوښیار دی خو خلک پروا نه ساتي دا نه وایي چې زه دې ځای نه لاړم ما دا کار داسې د بدنامي وکړو ما پورې به سبا خلک خاندي ته به راپسې اوچته یې چې هې بچی نو دا خلک به منې کوو که نه جنګ جګړه خو به نه کوو ما
وګيله به وته کوو په طریقه به وته وایي نو دا خلک به پوهېږي ولې نه پوهېږي دا خلک خو بچې احساس پکې دي شته پوهه پکې دي شته بس وی خپل کار به کوي خو د خپل کار خو به نه کوي که نه دا خو ټول د یو معاشري خلک یو یو ځای کې چم ګاونډ یو پاتې کېږو او د مالې د خلکو نه ستا جدایي ځکه نه راځي چې هغې سره ستا غم خادي شریکه ده دغه ماله یوازې ستا نه ده دا ستره د ټولو خلکو ده او دا ستا خپل دي وایي چې په سخته کې دله خپل راځي نو اول به دله د مالې خلک چم ګاونډ راغلي پکار دي چې د هر چا زړه وساتو دا یو کس په ګند وغورځوي نو هغه بل چې ورته وګوري چې ده ته خو چا څه ونه وي نو هغه به م راشي او ما هغې غلط ځای کې به ګند وغورځوي هغه وایي چې دا یو کوي نو زه به یې ولې نه کوم د دې وجې بیا ټول داسې ګند غورځوي داسې چلو یو ځل بابا دی چې د ماسخوتنې به جومات ته لاړو نو هغه خو تاسو ته پته ده خو بیا ډېر ناوخته راځي ملګري م ورسره ناست وي نو ګپ ولګي نو ډېر ناوخته بیا راشي حجرې ته م پکې لاړ شي وي چېر هله پخه کوسم چته څوک په مایله کې لیدلي وو نو ښه ښکلې بوجې د ښځلې د دې پاڼو ماڼو د دې ونو ډکه کړه او نور ګندونه مندونه پکې وو هغه بوجې ښه ښکلې روړه او هغه وي زموږ د کوسې مخې ته یې ودروله چې زه دا بدنې لیدلې هغه وي ما خو ولیده وي چې سار شو نو وي ورمې ورته وډزو چې دا بوجې خو تا غورځولې ده بېګه وي هغه پرې سپا منکورې مې وتې چې دا هم تا ایښې ده خو یې په طریقه مې ورته ووي چې بچیه بیا داسې مه کوه داسې مه وکړو که نه بچی راځې ډوډۍ مې خوشتې کړې دي چرګوله او کمترو ته دا به دله درکم تاسو به کمترو ته او چرګو ته ډوډۍ واچوې او زه به لږه تاسو له چای پخه کړم خوښ هم ده یخني ده که نه چې ګرمه ګرمه ډېره خوند کوي ما له راکړه لورې دا کوټې مې راځې ما بچي راځې ما پسې راځې